دا هود علیہ السلام دا قوم دا حلاکت نا پس اغیط بے عاد اولاوے عاد ثانی یو دویم قوم پر مخدز مکو سیدہ او اغیب شرک کو دا بوتان عبادت بے کو رب العالمین قرآن حکیم کی تقریباً پشل سورتوں کے ذکر گئی وسیدل بد شام او د حجاز د مکی مکرمه او مدینه منوره په دیمینس کې لور دنګ دنګ غرونه دی او پاغه غرونو کې د دوی آبادی ویغه کې به وسیدل تاریخ لیکي الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد دغه قوم ته سمودیان وې او غرونو کې ځان لا بلډینګونه جوړ کړي او آبادې جوړ کړي وې او اوس هم تاریخ لیکي موجوده یو مورخ مصری مورخ ته غلي کې چې د پخپل تلیم د علاقه مې کتلې را او په یو لوی عظیم الشان غر کې اوس هم د بادشاه یو لوی محل موجود دی نو چې غر اوتراشي او په هغه کې د بادشاه محل جوړ شي کمرے پکے جوڑ شی دا بادشاہ پائے تخت پکے دے حوز پکے دا لمبلو دا اوبو دا لمبلو حوزونا پکے دے دا سارو دا اسونو او دا اوخانو دا تللو استبل پکے دے دے غردن نتراشل دے او دا عرص پاگے کی جوڑ اس خلق دے وقت کی وی سینس ترقی کردے دا بلکل ٹک تا خمونگوائو چی دا سی مخ کمی او سینس تیر شوے دے خوچی سنگ اللہ زمانہ باندے د تبع نخر اوست دغه قومونه رب العالمین هلاک لغه سینس مزر تباشو نو د شام او د حجاز په دې مینس کې د دې غټه غټه عبادې و په غرونو کې محلات جوړ کړیو او لوی لوی باغونه او سرسبز او شاداب خوږی او به مزیدار چینې او د زندګۍ د هغه زمانه چې صد زیب و زینت او د آرایش او د خوبصورتۍ کم اسباب و غټول غی سره خو بدبخت او د بوتانو عبادت به کو هر چا ځان لپکور کی او بوت ساتلو اغي بوت ته به سجده کول عبادت به ورته کو رام رام به ورته کول او دا سه باز پکې غټ غټ بوتانو هغه په غټو غټو چوکونو باندې او په لوی لوی لارو کې خخ کړیو چې په لار بتل او په هغه چوکونو براتل دا غټ غټ بوتانو عبادت به کو زمارونو یو قوم هم الله د هدایت نه بغیر نه پریدي هر قوم ته الله د هدایت یو لاره ده خی خامخا چې څوک دونه وی چې ما جانا من رسول له قیامت پر ورځ به بعضې خلک وی الله مونږ له خو تاسو پیغمبر او استازې نه دی رالېږلې د دروغو نه به وی یو قوم هم الله بغیر د پیغمبر نه دی پریښی خامخا یو پیغمبر یا د پیغمبر خلیفه جانشین نائب دا هر یو قوم ته الله را لېږلې دی الله یکون للناس حجة بعد الرسل چې څوک د چا دلیل پاتې نه شي چې الله پیغمبر ما ته نه دی راغلی قانون او کتاب ما له نه دی راغلی چې دا بانه د خلکو ختم شي پروردګار ورته هم د دوی د قوم نه یو سړی راولېږه حضرت صالح علیه السلام د دوی د قوم نه او د قوم او د کلي سړی د کلي په ماحول ډېر ښه پوهېږي که د یو وطن سړی چاته نصیحت کوي ناغت د خلکو مزاج معلومی د خلکو طبیعت و ته معلومی خلک پویولی شي او چې د بار نه سړی راغی نو خلک هغه ته سپک ګوري مړه دا د کوم ځای نه راغی زه خپل قوم ته دلته نصیحت کوه اوس مونږ څه لږ وګونه خورې نو حضرت صالح علیه السلام وته رب العالمین د دوی د قوم او د خاندان نه یو پیغمبر راولېږه هغه وته د الله د دین نصیحتونه شروع کړل ای زما قومه د یو الله عبادت وکړي او د الله سره شریکان مه جوړوي الله په شرک ډیر زیات خپکی ټول قران حکیم اول ناخره پورې وګوره څومره غصه چې رب العالمین له په شرک وردی چې تا الله له شریک پیدا کې دا ارس الله پیدا کړی دی دا نظام الله چلی دا موږ پیدا کړی الله یو مال دولت بچی عزت ارس موږ له رب العالمین را کړی او چې ته پاره کې بیا بل څوک سره شریکه لکه دا به یو مثال درکم دا کور یو مشر یو مشر نو که پدې مشره کې وسره خپل رو شریکیږي یا زوی وسره شریکیږي دا مشر پلار را برداشت کولی شي د کلی یو مشر دی که د سره پدې مشره کې بل څوک شریکیږي نه شي برداشت کولی د وطن به یو بادشاهي که بل بادشاه وسره لږ غوندې هم سر اوچتی به
سره همسر جوړيږي فورن ذلیل کوي غورځي نو رب العالمین په خپل بادشاه کې په خپل طاقت کې ځان سره هیڅوک شریک نه غواړي او نه پرېږدي او نه ولا شریک شته. نو صالح علیه السلام متنسیت شروع کړه چې الله خاطر وکړي الله له شرک م کوي ستاسو خالق ستاسو رازق ستاسو مالک هغه رب العالمین دی او په دې طاقت کې د الله سره هیڅوک شریک نشته. قوم ورته څه وایي؟ وی ته څوک یې؟ وی د الله ستا دی پیغمبر ستاسو د هدایت لپاره رالیږلی یم. وی ښا موږ او تا کې څه فرق دی چې ته د الله ستا دی او موږ نه یو؟ په مال رانه زیاتې په بچو رانه زیاتې ته په څه چیز زمونږ نه اوچتې چې ته وایې چې ته د پیغمبر یم او د پیغمبر دعوه دی وکړه. مال موږ سره دی غټې غټې بنګلې او بلډنګونه زمونږ دي دنیا زمونږ ده آخرت هم زمونږ دی او احادیثو کې راځي چې دی به یو بل باندې فخر کو چې چا به ځان له یو اعلی مزیدار کور جوړ کړ بل به د هغې نه خښته جوړو بل به د هغې نه خښته جوړو بل به د هغې نه خښته جوړو په آبادو په بلډنګونو کې به یو بل سره مقابلې کولې او د دې قوم نه کبرجن قوم بل نو ډېر انتهایی متکبر قوم ډېر لوی کبر و پکې ګوره د یو بل نه اوچت عبادۍ جوړول په هغې فخر کول زما آبادي ستا د هغې نه ښه ده بل به وایي زما دا ستا د دې نه ښه ده دا هم کبر شو او بل پیغمبر ته دا ویل چې ته خو زما د قوم نه یې ما او تا کې څه فرق دی د دې کلي اوسېدونکې زه ستا نه په مال او په دولت او په بچو او په طاقت زیات یم تا له الله پیغمبري در کړه نه منو ده ځه چې سر یې خوښه یې کوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به هم د مکې کافرو دغه څه وي چې ته خدای پیغمبر جوړ کړې ته خو یتیم یې مال دي نشته دولت دي نشته مال زمونږ دی دولت زمونږ دی مونږ پیغمبران نه جوړېږي او ته جوړېږي. هر پیغمبر ته چې خپل قوم پیغور ورکړی دی ګوره د مال یې ورکړی دی د دولت یې وله ورکړی دی او دا یو لویه نشه ده مارونو ګورې اوس هم د خلکو په سر کې پرته ده چې کوم سړی لږ مالداري د پیسو خاوند د دولت خاوند دي او هغه مشرۍ ته ورسېږي د چا په بغمه هم دړنی خو چې کوم لږ غریب وي او کمزوري وي او هغه دا یو منصب ملو شي د هر چا ورته په بغمه دردي چې دا ولې دا د پښتان یو رواج را روان دی. پیغمبري خو د الله له طرف نه یو نعمت و قسم دی ګورې که دا هم برداشت کولی شوه خو زما رونو عزت په مال او په دولت او په بادشاه کې نه دی. فقیر د زمانې به وي شلېدلې څپلې به وي بے کس او بے سوکا بھئی اللہ چے غلق مقام ورکی دا دا دیر و نوابان و خانانو نی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رب اشعص اغبرا لو اقسم اعلی اللہ لابرا دیر کرت یو سلی بھئی سر بے ببری دولی با پیلو تی دولی خیرن خچن بھئی اس سوک بے پسکے نشماری خو کدی پا اللہ قسمو خوری چیزا ما دی پا رب العالمین قسمی چې اوس به باران کېږي حالانکه شین اسماني د وریځ اړو پته نه لګي نوري ښه تیز او دې قسم وکړي زما دې قسم پاللی چې اوس به باران کېږي نو دې به الله په هغه قسم کې دروغجن نه کې حانس به نه کې او په هغه ساعت به الله وریځ راولي او باران به وکړي دله به الله دومره عزت ورکړي. یو فقیر سړی و ملنګ په لاره تېرېده څپلې شلېدلې دي یا نشته جامې شلېدلې دي څادر هر څه شلېدلې دي یو خار ته ورغی نو پخوا به د دې خار دروازې وې خو دا فقیر ملنګ نیک سړی دی دا زمونږ د فقیرانو ملنګانو په شانتې نه چې دا کچکولې په غاړه کې او بیزو یې ترخ کړي او به یو دغه کیسې به شپېلۍ هغه خلکو ته وي او خلکو نه سوالونه کوي هلکه بیزو راته ګډوم دا حضرتجي بابا ملنګ دی او دا پلانکي بابا ملنګ دی دا ګڼ کپان دوکبا سوالګري حرام خواره نه ګوري سوال چې کوي دا حرام خوري سوال حرام دی دا ګناه ده او څوک کار وایي څوک وي د بابا من راوړه څوک وي د پلانکي من راوړه دا ګناه ده دا حرام. هغه نیک سړی و الله ته نږدې انسان و یو خار ته ورغی چې اوس څه ګوري د خار ټولې دروازې بندې دي لین لګېدلې دي لین دلته ټانګو لین لګېدلې هلته راسونو لګېدلې دلته را پیاده و دی د دې پېښور خار هم پخوا د مشرانو وي غټې غټې دروازې وي او د سپینګیرو مشرانو نه مو اورېدلي وي چې ماښام به هغه دروازې بندېدې څوکیدار به پې ولاړ او سار به کولاوې دی خار نه ګیر چاپېره وي یو لوی دیوال ته و چې څوک ډاکه ونه کړي نو دروازې بندې دي نو د چا نه تپوس وکړو چې هله کړه دروازې ولې بندې دي وي دا ردي بادشاه نه باس تښتېدلې نو بادشاه اعلان کړی چې دروازې بندې کړې هسې نه ده عباس چېته بارو نه
نو دروازه بند لري او بار خلک په قطار ولاړ دي چې تر څو د بادشاه باز نینی ولې شوي هغې پورې دروازه نه کولاوي چې باز پیدا شي دروازه به کولاوي. دې فقیر سړي یو سوړه سویلی وکړه او د ښار نه داسې بار ووته. وی الله عجیبه نظام دی، داسې سړی دې بادشاه کړی دی چې د پوندو پورې بې وقوف دی. قمقل خر دا بادشاه دی، باز ته دروازه بندی، اوس باز خو چې تښتي نو هغه اوسه ګډه چیری دی چې په دروازه منډی کوي او نه سپې دی. هغه له خو الله وزرې ورکړي دي او داسې وزرې دومره اوچت مزل کوي چې د باز نه اوچت پرواز یو مارغه هم نشي کولی. په دې باز کښې بیا خپل قسمونه دي، دله دومره مضبوط طاقت په دې وزرو کښې الله یې ښودی دی، او په دې خپو کښې پنجو په دې مخوکو کښې چې دې دومره اوچت پرواز کوي چې دومره اوچت یو مرغه هم نشي کولی. نو باز په دروازه خو نه بندېږي چې بې وقوف ورته دروازې بندې کړې دي. باز خو چې تښتي خو چې یو وزر وي اسمان ته به رسېدلي، نیمې ته به رسېدلي، تښتېدلی به. وی الله داسې بې وقوف بادشاه که ده کښې طاقت وي او باز بندی نو په دې ښار دې جال واچوي چې ونه تښتي. دومره جال خو ده سره شته چې په دې ښار د پاسه یې واچوي. نو بې وقوف دروازې بندې کړې دي. ای الله عجیبه نظام او خدایي دې ده. یاره واقعي د الله دې خدایت او د رب العالمین دې نظام ته بعضې وخت کښې د انسان عقل نه رسي کار نه کوي. خدا به زمونږ د عقل نقصان یې ګورې، د الله خدایۍ کښې فرق نشته، مونږ نه پوهېږو. وی پروردګاره عجیبه نظام دې دی. هغه بې وقوف خر چې هغه باز ته دروازې بندوي هغه له د الله بادشاهي ورکړې ده. څوک ورته سلوټ کوي، څوک ورته په لاس په تندي لاسونه ږدي، جی جناب ورته کوي، ټول خلک یې تابع دی. او پروردګاره چې زه ستا نږدې بند یم د هغه نه خو راکې عقل زیات دی. نو زما سپلی م نشته، جامه م هم نشته، د کور ځای م هم نشته، الله د ناستې او د ولاړې د سر سوری م هم نشته. او دغه بې وقوف دی، جاهل دی، بېلمازه دی، نه روجې شته او نه مونځ شته، او د جهان قمقه له غله دې څه ورکړي دي، او زه خو ستا نږدې بند یم، الله د ماله دې څه راکړي دي. ناشته خدای دی نه ما ته م یو دل یو څه دې خبره کول. یو خان یې یادو، وی ګوره وی دا هغه دومره موټرې دی او بلا جایدادونه دی او بنګلې دی او ټکې مونځ نه کوي، او مونږ ټول ورځ خدای پاک ته لګیا یو مونځونه کوو، زمونږ د پیسې درک نه لګي. سبا دې سړی وایي داسې. نو دومده وایي چې پروردګاره مونږ خو دا کونډی او دا تندي درته په دا سجده کښې وسولولو، او نه م کور شته او نه جامه شته، او ته هغه نظام ته وګوره. نو دی په هغه بیابان کښې اوده شو، چې اوده شو رب العالمین یې په خوب کښې ولید. الله سړي ته هدایت بنده ولې په سوچ او په پریشانۍ کښې. وی الله په دې پریشانۍ کښې مچې زمونږ د علاقې د بادشاه ډېر سخت مقل چې باز ته م دروازې بندوي. خدای هغه له دې غټه بادشاهي ورکړې ده، مونځ نه کوي، روژه نه نیسي، او ډېر بدعمله دی او بې وقوف دی. او خدایه مونږ خو تا ته په سجدو د تندي وسولو، نه مونږ د سپلو درک نه لګي، نه جامه شته، نه پیداری سم نشته، عجیب ناشنا خدایي دې ده. رب العالمین ورته وایي چې بنده ده خو اسانه خبره ده، زما خو یو خبره چې زه وایم کن هغسې شي، زه به اوس د هغه نه دا هر سوال م تاله به درکړم، او تا نه به دا هر سوال م هغه له بورم. دا خو د سیکنډونو خبرې دي. ته به اوس د هغه په ځای بادشاه شي، او خلک به درته سلوټونه کوي، او سی به د دنیا غلامان او مریان او بنګلې به دې وي، پوره به د دې ښار بادشاه شي. او داسې الله کولی شي کښې نه شي کولی؟ جواب را کړي. نواز شریف بادشاه نو، او دا چې موجوده کوم صدر ده به ورته سلوټ نه کو، بوټ له به یې درز ورکړه او په تندي به یې ورته لاس کېښو. هغه نواز شریف جیل ته لاړ، او نن یې په خپل وطن کښې ځای نشته، په خپل ملک کښې ځای نشته، او هغه سلوټ والا راغی او د هغه په کورځای کښې. تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. قرآن حکیم کښې الله فرمایي چې چا نه وغواړم بادشاهي دې والم، او چې چا له وغواړم هغه له یې ورکړم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. الله چې څو غواړي چا له عزت ورکړي، او چې څو غواړي چا له ذلت ورکړي. نو بادشاهي عزت ذلت بادشاهي اخېستل دا د رب العالمین په اختیار کښې دي، دا دی چا په اختیار کښې نه دي. اوس په سیکنډونو کښې د هغه نه هر سالم او تا له یې درکړم، او چې ستا دا کوم نعمت دی دا به هغه له ورکړم. الله زما څه نعمت دی دا شېدلې جامې او شېدلې سب؟ وایي نه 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 داسې نه ده، ستا پړه کښې چې کوم ایمان پروت دی دا به هغه له ورکړم، ستا دا جامه به م هغه له ورکړم، ستا دا شلېدلې پیزار به م هغه له ورکړم، ستا پړه کښې چې ما سره کومه مینه دا به م هغه له ورکړم، ته چې کوم عبادت کښې او کوم مونځ کښې او ما سره دې کوم محبت دی، دا ستا دا ټول ایمان او دا عمل او دا
غریبی او فقیر ټول باغلا ورکوم دا غاغه بادشاہی او غبی وقوف توب او دا غاغه نه عبادت ټول خدای ته سری تعالی او ساغه غلا څنګه دی خو غلا وایو د سکندرو په سړي دی وینا رب العالمین زما پړګ چې کوم ایمان پروت ته او زما پړګ کوم تاسو سره مینا او محبت پروت دا خو لا یو بادشاہی دا چې ټولی دنیا په بادشاہی نه ورکوم دا حقیقت دی رونو کنه که زمون د امریکای بادشاہی وېسه خپل کې سوچ کو د امریکای او د بوش غون دی ایمان زمون غوي د بوش چې هغه کې مسلمانۍ نشته ایمان پکې نشته نو دا به مو خوښه وه چرمنه که د روس بادشاہ وې خدای دې نه منم د چین بادشاہ وې الله دې نه منم هغه خوا او که دا د جوارو د غنمو ډوډۍ چې د الله ایمان پکې دی دا خوان کوي دا خو د دنیا نظام دی یو دوه میاشتې به یو درې میاشتې یو کال به یو لس کاله به یو شپېته کاله عمرې که سل کاله عمرې که ختم د هغې خلکو خو آخرت تبا دی الحمدلله زمونږ خو آخرت شته که نه د هغې خلکو په الله ایمان نشته زمونږ په الله ایمان دی د هغې خلکو په پیغمبر علیه السلام ایمان نشته زمونږ په ایمان دی د بوش ایمان نشته د هغه څه ایمان دی د هغه دغه ایمان دی چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی مریم بیبي د خدای ښځه ده عیاذا بالله زمونږ خو دغه ایمان نشته مونږ خو وایو دا ټول د الله مخلوق دی د الله بندګان دي نه الله له زوی شته او نه ولا ښځه شته وی نه الله دا مې نه دي پکار نو جناب دا پیغور اوس هم بعضې خلک د فلانکي مال دی د فلانکي دولت دی فلانکي سره دا شی دی ای خیر مړه دنیا هم ښه ده آخرت به هم ښه وي زمونږ دنیا هم خرابه دا دنیا خرابوالی مونږ دې ته وایو چې پیسې ورسره دي نه شکر دی زمونږ دنیا ښه ده مونږ مسلمانان یو شکر دی دنیا هم ښه ده زمونږ په پیغمبر ایمان دی شکر دی دنیا هم ښه ده رب العالمین ته سجده لګوو شکر دی دنیا هم ښه ده الله زمونږ خوښ دی په دې اړه کښې مونږ سره ښه مینه ده او چې الله سره مینه ده انشاءالله د رب العالمین مونږ سره مینه ده نو صالح علیه السلام ته هم دې قوم دا پیغور ورکوو چې که ته پیغمبر وې مال به دې ډېر وو دولت به دې وو بنګلې به دې وې مال او دولت او بنګلې زمونږ دی د پیغمبرۍ دعوت څه کوې هله خدای پیغمبري در کړې ده زمونږ دنیا ښه ده آخرت به هم ښه خیر ده ورته نصیحت به کوو هغوی به نصیحت نه منه څه لږ کسان د صالح علیه السلام په خولې باندې څه پنځو شپېته کسان یا بعض روایتو کښې څه یو نیم سل راځي دا الله پاک مسلمانان کوي او باقي ټول کافران عموما چې کله به د دوی د اختر میله وه او قوم به راجمع شو صالح علیه السلام به راغې قوم ته به ودرېده ای زما قوم د الله د قهر او د غضب نه م یارب زما در باندې څه خو ګوره یو الله ومنه او د بوتانو د عبادت پرېږدي هغوی به ورته بیا یې فاتنا بما تعدون زه مړه خو چې په سم عذاب هم یری راوله چې کوم عذاب دې خوښ یې را باندې راوله نه من نه دې من یو ځل یې ټول سرداران راجمع کړل د خپل قوم یو میدان کښې تاسو کښېنې خبر وی ګوره داسې کار دی چې زه ستاسو خیر خویم او د الله د قهر او د غضب نه م یروم مهرباني وکړې د بوتانو عبادت پرېږدي په مه ایمان راوړه د قوم هغه سرداران ورته وایي ښه ایمان در باندې راوړو خو په یو شی یو کار که کښېنه ټول مسلمانې دي او هغه دا دی چې یو نښه یو معجزه راته ښکاره کړه خو داسې معجزه چې زمونږ درته ووایو هغسې که دغه معجزه دې راته ښکاره کړه نو مونږ ټول ایمان راوړو او که دا معجزه دې ښکاره نه کړه نه راوړو غټ سرداران ناست وایي څه معجزه غواړو وایي مونږ دا غواړو چې دا مخامخ غر اوشلېږي او د هغې نه یو اوښه راوځي او بلار به اوښیي او هغه زمونږ په سترګو په مخ کښې لنګه شي او دومره پی وي په هغې کښې چې زمونږ د ټول قوم د اوبو او د خوراک ګزاره پې کېږي ظالم بچو سم سوچ کړی اوښه خو د اوښې نه پیدا کېږي د غر نه کوم ځای پیدا کېږي دی نه وي چې دا اوښې او بچې غټ شي او پی پکښې پیدا شي نه ده چې د دې غر نه غر اوشلېږي او د دې نه روځي او مونږ ورته ګورو روځي صالح علیه السلام ورته وایي ښه که دا کار اوشو نو ایمان به راوړی بیا وایي او بالکل دا هم در سره وعده ده چې مونږ ټول ایمان راوړو وایي ګوره یو خبره درته کوم که الله دا معجزه ښکاره کړه او دا کار یې مو کړ او بیا هم تاسو نقصان وکړه ایمان هم راونړه یا د هغه معجزې بې عزتي م وکړه دا واورئ ګوره ټول به تباه کېږي سوچ پې وکړې وایي نه بس دا زمونږ وعده ده چې څه قسمه قسم وې او هر څه وی در سره یې کوو او ټول مسلمانېږو بس دا ستا د پیغمبرۍ او دلیل که دا شی ښکاره شي مونږ ته پته ولګي چې ته د خدای پیغمبر یې ځکه دا کار بغیر د الله نه بل څوک نه شي کولی او که دا کار نه کېږي نو سر مه خوږوه حضرت صالح علیه السلام رب العالمین ته وژړل چغې یې جوړې کړې پروردګار ته چې یا الله
زما دا قوم زمانه دا معجزه غوړ الله دا معجزه منتخکارک او الله زه خو دې لپاره دا معجزه غواړم چې دا قوم ټول مسلمانان شي او دوی راسره وعده وکړه مسلمانې رب العالمین ورته جبریل علیه السلام راولېږه چې دا سرداران کېنه او پوه یې کړه چې که دا وخه خو زه درته اوس را پیدا کوم خو که دې له چا ګوتې یوړې پوه یې کړه چا زخمي کړه چا وشړله د خپل فصل نه نو فورا به دا قوم تباه کوم. دویم دا دی چې د دوی یو مخصوصه چینه وه، د هغې نه به یې اوبه څکلې. یو ورځ به د دې اوښې وي د اوبو او یو ورځ به د دوی د ټولو وي. کومه ورځ چې د دوی د دې اوښې د اوبو د څکو وي نو په هغه ورځ به نه له دوی ګډه راځي، نه به چیلی راځي، نه به دوی راځي، هېڅ څوک به هم اوبو له نه راځي. او یو ورځ به د دوی وي، یو ورځ د اوښې. سرداران یې راغونډ کړل، ویکېنه وی بالکل الله زما خبره مني، دعا مې قبلی، دا اوښه را پیدا کړي خو په دغه شرط هم خوښې وي، بالکل موږ ته منظور دی. مفسرین لیکي احادیثو کښې هم راځي چې مخامخ غر باندې زلزله غوندې راله اوړقېده. دوی ټولو سردارانو ورته په خپلو سترګو کتل او چې اوړقېده نو داسې اواز یې وکړ لکه اوښه چې لنګېږي او اواز کوي او اوچو د هغه غر او د هغې نه اوښه راووته. دوی ورته کتل مخامخ، بلار به اوښه وه ښه غټه سربه، د دې مخکې د هغې بچی پیدا شو. صالح علیه السلام د پړي نه ونیوله او د قوم سردارانو چې څومره د قوم مشرانو ټول ولاړو وی ها دا واخلی، دا د الله معجزه، دا بغیر د الله نه بل څوک کولی شي نه شي کولی. او چې زما په دعا الله دا عرص وکړل، دا زما معجزه نه، معجزه وایم دې ته چې د پیغمبر د لاس نه داسې یو کار ښکاره شي چې هغه د عام عادت او د عقل خلاف، د عقل خلاف، د عام عادت خلاف، دا یو لویه نښه رب العالمین ما ته راکړه. اوس ایمان راوړی که نه راوړی؟ نو د قوم بعضې سرداران هغې ایمان راوړو مسلمانان شو. بعضو وی موږ خپلو ملګرو سره مشوره کوو، چا وی یاره دا خو جادوګر دی، جادوی را باندې وکړه. خو خیر څه مودې د اوښې ډېر قدر کوو، یو بل ته به وی ګورې پام کوی چې اوښې لګوتې یو نسې په زړه کښې، خو پوی وو چې دا د الله معجزه، پیغمبر معجزه ده. اوښه څنګه اوښه وه؟ اوښه کښې د هر یو قسم رنګ و، په کښې رنګ خشته، مزینه، مزیدار، تور، سپین، شین، زیړ، بعضې دغه که نه دا دغه ته تاسو وګورئ د تاوس ته چې هغه هغه وزرې اوچتې کښې څومره خشته مزیدار ښکاري. ای دا پړانګ تاسو لیدلې د هغه هغه سربند څومره مزیداره برګه بروګه خشته ښکلې ښکاري. نو الله تعالی په دې اوښه کښې مختلف قسمه رنګونه پیدا کړو، دومره ډولې اوښه چې په مخ د ځمکه دومره ډولې څاروي چرته نو، ځکه د الله په قدرت پیدا شوي. یو ورځ به راتله په د چینې اوبه به هغې څکلې، چې په چینه به یې خوله کېښوده، غټه سربه اوښه وه، ټولې اوبه به یې وڅکلې، بچي به یې ټولې اوبه وڅکلې، دوی ته به اوبه نه پاتې کېدې. او بله ورځ به رب العالمین هغې له اوبه ورکولې، داسې به نه وه چې د هغې اوبه به نه وې، نه، په بله ورځ به د هغوی باقاعده راتلل، منګي به یې ډکتل، لوښي به یې ډکتل، اوبه به کمېدې ورته، نه، د هغې انتظام هم پوره و. خو یو ورځ نمبر د اوښې و، یو ورځ نمبر د دوی و. بل دا اوښه به سرېده په دې ټول دشت و بیابان په غرونو ګیا به یې خوړه، چا ګوتې نه شو ور وړې، خو دومره هوښیاره وه چې چا به باغ کرلی و یا چا به خپل فصل کرلی و هغې له به یې خوله هم نږدې نه وړه. هغه ګیا به یې خوړه چې کوم به په دې غرونو کښې کېده، هغه بوټو نه به یې ګیا خوړه چې کوم به د غرونو بوټي به و، هغې کښې به ګرځېده، چا کښې جرت نو چې چا منې کړې شوې، چا منې کړې وې، او یا چا ورته چوکه نیولې وې، یا چا شړلې وې، ټوله ورځ به وګرځېدله، اوبه سرېدله، ماښام به راله، چې را به د دنیا دا خلک به ورته پلېن باندې ولاړ وو، او چې تیله به یې وله ګوتې یو وړې پی به ترې را روان شو. دومره پی به یې کول چې د ټولو سمودیانو د نرو ښځو د بچو انتظام پکښې و، دومره پی چې دوی به څکل هم او د ډوډۍ کار به یې موله کوو، ځکه د الله د معجزې اوښه وه. او داسې هم نه وه چې په لش کښې سختی، بعضې څاروي وي چې هغه لشي د هغې نه پی په زور روځي، انسان لاس ستړي کړي، نه چې څنګه به یې تیله وله ګوتې یوړې لکه د بمبې غوندې به ترې دا پی را بېدل، او د دنیا خلکو سره به لوښو زنانه او ماشومانه به یې تېډه کړل او کورونو ته به یې وړل. څه موده خو خلک ډېر خوشحاله، مفتو کښې پی میلاوېږي، او د الله د قدرت او د پیغمبر د معجزې پی دي.
او فائدہ په پيو کې سوا یو دې وبو کار ورکاو یو دې ډوډې کار ورکاو یو دې دارو کار ورکاو که چې چا بڅبا وا ورشي علي د اوخي پیراولې ابه پوسکل تبه وی جوړ شو که چا په سر دردو ال ورشي د اوخي پیراولې ضربه پیراول ابه اوسکل سر خوږي به خشو چې چا ته بس قسمه بيماري وا مشکلات او غم او تکلیف پاو بس دا یو بهتر دیو د پیغمبر د معجزې هغه به اوسکل هغه بیماری هغه تکلیف هغه غم هغه درد هغه خوب ابو تر رب العالمین جوړو خو خوشاله راتل به صالح علیه السلام ته به نږدې کېدل هم خوشاله خو چې روزې څومره تېرېدلې نو شیطان پکې کار شروع کړ بعضې سردارانو خو ایمان راوړو دا پراپیګنډا جوړه شو دا خو جادوګر دی مړه زمونږ اوښې ته ساجت دی مونږ سره خپل څاروي لږ دي سر زمونږ څاروي شته که نه زمونږ ډوډۍ ته ساجت دی زمونږ لږې ځمکې دي زمونږ لږې مېوې دي سر چا به وی وایي مونږ د پایو نه سیکن شو لکه څنګه بني اسرائیلو ته به غمن او سلوار اتل څه مودې وخوړل او بیا ویره چې ته غنم او جوار او اوږه او مسور په کار دی او پیاز او دال په کار دی الله ورته وایي ځای ورځی دغه ښار ته چې دال او مسور هم خوښ دي خدای هم بې خو باسه بني اسرائیلو ورځی پې خو مغه یې نصیب شو دغه رنګې بعد به ویره بس مونږ په پیو څه کوو لږ پی خو نه دي چا به وي زمونږ د غر هغه غیاګانې او خوراکونه ټول خلاص کړل چا به وي یاره زمونږ نه یو ورځ اوبس کي دا بانې جوړې شو پراپیګنډ نه جوړې شو خو ګوتې چا نه شوې وروړې چا به ویله که دا دېونهځای ګورې تبا به شي مختلف سکیمونه او حربې استعمالولې خو دا طاقت او جرت په چا کې نه و چې اوښې له څوک ګوتې وسي شیطان ورته یو لار وښول یو دوه ډمې وډمې مشهور د زمانې په دې وطن کې راغې یوې ډمې نه یو ظالم مطالبه د ګناه وکړله هغې ورته وویل چې بلکل زه در سره واده کوم خو په دې شر کښې په دې وخه به غزار کوې په توره وجنه وي هغه بلې ډلې دمې بل هلک ته وویل چې تا لور په نکاح در کوم ډېره مالدار هم وه ډېره خوبصورت هم وه خو په دې شر کښې په دې وخه به د تورې غزار کوې بس د نفساني خواهش ته وجه نه هغه دوه کسان تیار شو د قوم نور خلک هم ورسره تیار وي مونږ در سره شاته ولاړ یو غزار به تاسو کوې وخه په ځنګل کښې سرېدلې او دغه دواړه ظالمان ورلې او په تورې پرې غزار وکړو راوې غورځول چې څنګه یې راوغورځوله بچي یې منډه کړې صالح علیه السلام له خلک راغلل وایي چې هغه فلانکي او فلانکي خو هغه وخه مړه کړه او په بعضې خلکو رپرپې راغې او بې هوشي او سکته راغله چې خدای پاکه دا خو واقعي ده الله هغه غضب او عذاب را نیسي صالح علیه السلام ورته وایي ورشې دا بچی یې را ونیسي که بچی م وله قابو کړو خو د الله د قهر نه به بچ شي او که بچی م وله قابو نه کړه نو عذاب به باندې را ځي دوی مخکې و بچی ته مخکې ورپسې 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 اقا غر تا غا بچی ورو رسید او اقا غر و تا وجد و واپس پکی بچی ورنه نو قادر نشی چی غا بچی رانی ولی رال صالح علیہ السلام توی بچی خوبا غر ورنه نو اینا لله و اینا الیه راجعون لا حول ولا قوة الا بالله پس مرگرو تاوی زید چرا دی وطن نسفر کن تکم دی صالح علیہ السلام سر مسلمانان مرگریو ادا وطن نو وطن لال فلسطین تا نا وستکم فلسطین خواه دی تر وطن او باقی کافر قوم پاتش او بیا د دې نه پس پراپیګنډې جوړې کړې خو ای وي د خدای هغه اوښه دې ته به یې ناقت الله وې د خدای هغه اوښه هغه م وله مړه کړه را دي چې خدای دې مونږ ته څه ووایي که نه هغه پیغمبر هم وله وشړه هغه مسلمانان هغه هم د وطن نه وویستل هم شړل پراپیګنډې لا جوړې کړې صالح علیه السلام ته یې ووت سره د مسلمانانو سره د خپل خاندان نه فلسطین ته لاړل او په سبا له په دوی باندې داسې عذاب راغی چې دا مخونه یې تک ژړ یو ورځ یې مخونه زیړ و په دویمه ورځ پرې داسې د خدای قهر راغی چې مخونه یې تک سره شو بلکل سره او په درېمه ورځ پرې داسې مرض راغی چې دا مخونه یې تک تور شو مفسرین لیکي چې په دې کښې توبهګار نه شو یعنې که دغې وخت کښې هم دوی د الله پاک دربار کښې توبه ایستې وې چې الله معافي غواړو ممکن ده چې الله معاف کړې وې لکه د یونس علیه السلام قوم په داسې وخت کښې توبه وویسته الله معاف کړل راغل عذاب ته خدای پورته کړ دوی هغه وخت کښې خپل قبر وکړه او خپله لوی وکړه مړه دا اسم نشته مه یارېږې او په څلورمه ورځ باندې د شپې دوی ودو او زلزله پرې راغله او زلزلې سره دا په اسمان کښې دا برېښنا نی پړقا پړوقې او دا غره دغسې بلزار شو او داسې د تندر اوازونه پرې راغلل چې کوم سړی او کومه ښځه په کوم ځای پراته وم پاقه ځای کښې سوخته کلي روان شو خلک مړه شو په یک دم یو سیکنډ کښې د ټولو نه سووته وجودونه یې پرېښ وو بلکل سار چې به کتل دا وجودونه یې بلکل په دامین باندې سرمنې پرې شوې وې
او د چا د وجود نه کلمه او دلونه او اینه او سگی بار راوتی او دومره د بجنه د تندر د الله غا اواز او چیغه غرونه او هغه آباده او هغه بلډینګونه په دامین باندې وشلېدل. رب العالمین نیستو نابود کړو تبع کړو. صالح علیه السلام د هغه قوم ته خدای اخلاص کړو ان بطش ربک لشدید. الله وی زما گرفت او زما طاقت ډېر سخت دی، زما له طاقت مقابله یې څوک نشي کولی. دا حقیقت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو جهاد کې روان ملګري ورسره. نو په دې علاقه تیریږي چې دا کوم د سمودیانو علاقه ده. نو صحابه کرامو ته وفرمایل وی ګورې پام کوی په دې علاقه تیریږي خو سرونه به ټیټ کړي په سر به څادر واچوي او په منډه به په تېزی کې تیوځی ګورې تماشې ته به نه ودرېږي. ولې وی په دې کلي او په دې خاوره اوس هم د الله قهر او غضب ورېږي، اوس هم پرې غضب ورېږي. په حالانکې دا کله تېر شوي دي؟ دا د ابراهیم علیه السلام نه مخکې او د نوح علیه السلام نه پس په دغه زمانه کې دا قوم تېر شوي دي. څوک وی په درېم پشت کې او بعضې علما لیکي په اووم پشت کې د نوح علیه السلام اولاد و. دومره لرې تېر شوي دي په زرګونه کاله مخکې. او نبی علیه السلام فرمایي چې اوس هم په دې قوم د الله قهر او د الله غضب ورېږي. نو ګورې او جاړی چې په دې لاره تېرېږي د خدای د قهر نه په منډه تېر شي سرونه ښکته کړې او وایي چې کومه چینه ده اوس هم هغه چینه شته له سمودیانو هغه د هغې نه ګورې اوبه ونه څکې. هغه د الله د قهر او د غضب پرې ورېدلی دی د هغې نه چې یو څاڅکې اوبه ونه څکې. دا اوس هم مسله ده د دین چې کوم قوم هلاک شوی دی او عذاب پرې راغلی دی د هغې تماشې لې به څوک نه ځي. زمونږ دا خلک د هغې تماشې لې ځي، د پلانکو کنډراتو تماشو لې ځو، د پلانکو هغې لې ځو، پلانکو هغې لې ځو. د دې نه به زر تېرېږي. هلته به خوراک نه کوې، هغلته به بنس کې، هلته به سر ښکته کې او ځې به د الله د قهر نه بیرېږي. او زمونږ خلک یې تماشو لې ځي، هلته بازارونه جوړ شوي، خلک پکې خوراکونه کوي، تېل نه خلک ځي، دا ګناه ده، ناروا ده. نو زما عزتمند وروڼه خبره مې دې پورې کوله چې هغې قوم خو یو د الله نافرماني وکړه، د پیغمبر یې ونه منله، دویم کبر یې کولو یې کوله. نو رب العالمین د هغې کبر او د هغه لویه ولا دومره مضبوطه سزا ورکړه چې د قرآن حکیم په دېرشو سورتونو کې اوس هم د هغې ذکر دی. او د عبرت او د مثال لپاره رب العالمین او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل صحابه ته ذکر کوي. کبر او لویی دا ډیره خطرناک او سنگینه ګناه ده. الله دې مسلمان وساتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي او حدیث دی وی چې دا چا په زړه کې د اوري د دانې عمره د شلشم نام د اوري دانه واړه ده. د شلشم او د اوري د دانې عمره کبري د جنت خوشبوئی په حرامه ده، حالانکه د جنت خوشبوئی د 500 کالو په مزل محسوسېږي. اله به جنت ته ځي چې د جهنم په اور د رب العالمین دا کبر وسوځي. او یو بل حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې دا کم متکبرین دي په دنیا کې کبرجن خلک، دا به په آخرت کې د میګو عمره کې واړه واړه وي، ذلیل او رسوا به د میګو عمره د محشر په دې میدان. او اواز به کېږي دا هغه کبرجن خلک په دنیا کې چې لویه کوله او کبر یې کړو. نو کومه قومونو چې کبر کړی دی، کومه قومونو چې لویي کړی ده، هغه رب العالمین په دنیا کې هم ذلیل کړی دی، هلاک کړی دی او آخرت یې هم د ذلت. دویم ده یو مسله کوم، یو خو هغه شرک دی چې دا کافر یې کوي او ښکاره غټ شرک دی، د هغې نه خو به ځان ساتو. لکه بوتانو ته سجدې کول، الله له زوی ګڼل، الله له لور ګڼل، الله را دې هر څه عیبونو نه پاک دی. لیکن زمونږ په دې وطن کې بعضې خلک دا واړه واړه شرکونه، واړه شرکونه څه شی دی؟ ریا ګورې هم شرک دی، راکوټ یې شرک. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر. ډېر د یارې څیز چې زه په خپل امت یارېږم هغه راکوټ شرک دی. قالو وما الشرک شرک الاصغر یا رسول الله. الله رسول را کوټ شرک څه شی دی؟ قال الرياء والسمع. یو کار دی لکه چې خلک یو ویني او د شهرت لپاره یو نیکی کوي، دې د شرک عبادت سړی الله لکه چې دا عبادت دې لپاره کوي چې خلک وو چې دا عبادت گزار دی. نو په هغه خودنه کې ځان سره الله سره بل شریک کوي. دا خو ته الله ته خیر، الله په دې مخلوق ته مخه. د قیامت پر ورځ به یو سړی راولي، رب العالمین به ورته وفرمایي تا څه عمل کړی؟ وی الله ما خو ډیره لویه صدقه کړې ده او ډیر مالونه مې ستا په لار کې خیرات کړي دي. الله به فرمایي او اتا کړي دي خو زما د رضا لپاره نه، هغه دې لپاره چې خلک وو چې دا پلان کې سخي دي.
تقدیر دې کړو نو تا ته په دنیا کې هغه خپله میوه میلو شوې ده خلکو ویلي دي چې پلان کې سخي دی دلته آخرت کې سم نشته ورغورځوئ جهنم بل سړی به راولي تا څه کړي دي الله ما جهاد کړی دی بلا جهادونو بلا کافر مې وجلی دي رب العالمین به وفرمایي او تا کافر هم وجلی دي جهاد دې هم کړی دی خو هغه تا دې لکړو چې خلک وو چې دا پلان کې ډېر لوی بهادر دی او هغه په دنیا کې خلکو ویلي دي درته اخیرت کې سم نشته وروي غورځوئ جهنم ته بل سړی به راولي تا څه کړي دي الله ما خو ډېر لمونځونه او ډېرې روجې او دسونه کړي دي ویو تا کړي دي خو ما له نه چې زه رضا شم تا دې لکړي چې خلک وو چې پلانکې ډېر عبادت ګزار دی او چې څه دپاره دې کړي دي په دنیا کې راته هغه میوه میلو شوې ده خلکو درته ویلي دي وروي ولې جهنم ته ما خو چې قرت او قرآن ویلی دی وی او اتا دې له ویلو چې خلک وو چې پلان کې خشته قاري دي ښکلی اوازې دی اگر ته خلکو په دنیا کې ویلي دي هغه نتیجه او میوه دلته ګټلې ده وروي ولې جهنم ته نو در یاده کار به ځان ساتې نفلي عبادت کې ریا کېږي خو په فرضي کې نه فرض مونځ خو به د خلکو مخکې کې په هغې کې ریا نه فرض روژه خو د خلکو مخکې فرض حج د خلکو مخکې کې هغې کې ریا نه نفلو کې ریا نفلي عبادت کې صدقه ده که نفل دي که پټه روژه نفلي نیسې که تهجد کې هغه د خلکو نه پټ کوه چاته ښکاره کومه دویم که زیارتونو له ځې غوښتنه به د زیارت ته نه کوې غوښتنه به د الله نه کوې او که دا دې وي چې زیارت ته ما له زوی به راکوې پلانکې زیارت به مې جوړوي پلانکې بابا به مې جوړوي دا هم شرک دی ګورې دا غټه ګناه ده په دې الله خفه کېږي زیارتونو له تلل که یو سړی د شریعت مطابق دي بلکل ولتلي لاړ شې عبرت دپاره لاړ شې هلته دعا به ورته وکړې د خدای نیک بنده دی چې د هغه هغه نیکي در مخکې شي ممکن د تا کې هم خدای پاک د نیکۍ اثر پیدا کړي خو دا به نه وي چې زیارت ما به جوړې یا کاڼې راوالې او جبه پټکې او یا درب ولا غوټه ورکه چې یو غوټه مې ورکه یو ځوی به مې کېږو خو دوه مې ورکه دوه دامن ده دا قصې پیسې ټولې غلطې دي دې دی نه به تور چیرې والي او څوک پیر بابا له څوک کاکا صاحب لري دا مې د پیر بابا منې دا کاکا صاحب منختي چې کوې یو د الله به کوې ګوره د بنده منختي منه ده منخت عبادت عبادت د الله په کار دی د بنده نه ها د الله په نوم خیرات وکړه ثواب یې که پیر بابا ته بخې که کاکا صاحب ته بخې خو به ښه وو که نورو مړو ته بخې ثواب به ته بخلی شي منخت به د الله په نوم کې ذبحا او څاروي به د الله په نوم الالی غوښتنه به د رب العالمین نه کې جوړوونکې بچی ورکوونکې او عزت ورکوونکې مال ورکوونکې دا یو الله دی په دې کې الله سره بل څوک شریک نشته ګرانو محترمو اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 177 نمبر کیسټ کې تاسو د حضرت صالح علیه السلام واقعا اوریده دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچری گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سیٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوے گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 اسپیشل فرمائش دنات خان حافظ بشیر جان ارمانی موبائل نمبر میں دے 0321-90-24-722 دا عام قیدر کی او دشمن کلپ مسلمان باندے دا ظلم ارادہ لرینو ام دا آغا مسلمان نے او سلیر اوچت کی واغل پیسا میں ساو اختیارات پر جو پاغی ہوئی دشمن بزاد مسلمان نشی والی دشمن کا مسلمان ہوئی دی مسلمانو کی او والا پیدا کی او منافق را پیدا کی آغا منافق باید دا مسلمان ہوئی دا آغا قیدر پخوال زمانے دا قصر روانا دا نو فرعون بنی اسرائیلو باندے خوب ظلمون کن نو د بنی اسرائیل او د موسی علیه السلام د ترزوی قارون یې روچت کړ وی تب د قوم صالح یې او بس ته لګیا او سعودي بنی اسرائیلو کې کار کاوه هغې د بنی اسرائیلو نگران مقرر کړی و هغه په ډېر انتهایي ظلمونه کول بادشاه ته به یې لېږل ډلې ډلې مقرر کړی وو چې تاسو به د بادشاه خدمتونه کوئ څوک به لختي سپا کوئ څوک به له متیازې غورځوئ څوک به له زمینداری کوئ څوک به له ګیډي راوړی خشاکونه به له راوړی څوک به لارې کوڅې والا جوړوئ خزه به د هغوی د کورونو خدمتونه